Bismillah Rahman Rahim, mung bakawa common names of ketone. The ketone common name dir easy di, like the alkyl group wae, aw bia pasi wae ketone. Alkyl plus ketone. Ho chong ki pa ketone ki alkyl group dwai, naka dwai aw same in paper dive, naka chukki gore. The CH3, C double bond O, aw CH3. Ketone aga tawai, چه پاغی که ده کاربونایل گروف دوان سایت تا الکایل گروپونا تیج دا مک پا تیچن که پل کردی نو دا سان جا بزده که نو دا کیتون شو نو دینون بچی گوره یو میتایل دو میتایل نو دای میتایل دای میتایل آو دی گروپ دا پارا بولی که کیتون دای میتایل کیتون واس که دلتا ایتایل راشی آو دلتم ایتایل راشی نو بیا بشی دای ایتایل کیتون که داسې راشي چې دا یو ایتایل دی لکه انسیمیټریکل الکین دی دا موږ په هغه الکین په انټروډکشن کې کړی دی دا یو ایتایل دی او بل میتایل دی نو دا به الفابیټیکل کوي دا به سې کوی ایتایل ایتایل ای مخکې راځي په الفابیټ کې ایتایل شو بیا میتایل ایتایل میتایل کیټون ایتایل میتایل کیټون یاد ساتی دا نمونه خو ایزی دی خو که دیز یو پراپر نمونه هم شتری دی لکه دوان طرف ته داسې ګوره سی اچ تری دی نو دا ډای میتایل کیټون د دې بل نوم هم دی ایسیټون نو دا ایسیټون اکثر په پیپر کې راځي ډای میتایل کیټون ورته هم وایي او ایسیټون ورته هم وایي دغه شانې زموږ سره داسې نور هم شتری کم چې موږ وګورو دا سی اچ تری دی دا سی اچ دا سی اچ ٹو سی اچ تھری بیا سی ڈبل بان او بیا سی اچ تھری او بیا سی اچ تھری ادی نوم بسی یاد ساتے دلتا دا سیدھا چین چکن دے نو پدی سیدھا چین کے دیتا دی دویم کاربن تا ایک او دو یو الکائل میتائل آٹی تین دیتا آئی سو ہوئی نو آئی سو ایک دو تین نو آئی سو تین کاربن پکی نو پروپائل آئسو پروپائل ادی آئسو پروپائل نوم دی ادی سوم دی ادی هم آئسو پروپائل دی یو آئسو پروپائل او دو آئسو پروپائل نو دو بشی ڈائی آئسو پروپائل بشی دا زمان سرا ڈائی آئسو پروپائل شو ڈائی آئسو پروپائل دا ڈائی وطلع گران اس دیکھ چی بیا تاستا صحیح کر ڈائی آئسو پروپائل او دی گروپ دی پارا ہوئی کی کیٹون نوری گرانو نو ایرومیٹک طرف تزو لکه دا سی اے دا بنزین دے بنزین چکلا پا گروپ کیا ٹیچ دے پی نائل ہوئی سی ڈبل بان او او سی اچ تری نو دا میتائل او دا پی نائل او دیر پارا کیٹون نو ایم مخ کی رازی کو پی مخ کی رازی پل پا بیٹھ کے ایم نو دا بشی میتائل پی نائل میتائل پی نائل کیٹون دا دی کامن نیم دی دا نومی خو آسان دی خو دیره پار یو بل یو خاص یو ورل ورل نیم رازی دی دا بل سنو ایسیتو پینون ایسیتو پینون دی دا ایسیتو پینون آم وای ها دا شانی یو بل ایرومیٹک والا چی لکه دا یو پمینس کی کاربونائل گروپی دی یو طرف تم پینائل آتی چی او دی بلتم پی نائل اٹی چی نو بیا بے سنمی نو یاد ساتے یو پی نائل او بل پی نائل نو ڈائی پی نائل ڈائی پی نائل او دی دا پارا دی پنشنل گروپ دا پارا کیٹون دا کامن نیم دے دا ایرومیٹک کیٹون یا آیو فیک نم ام دا دے بدلی گی نو او دی را یو بل نم ام وی دی تا دا اکثر با پیپر کی دارا زی دی بل نم دے بینزو پینون بینزو پینون یاد ساتے چھے دا کامن نیم دی دائم دے او دام دے دوانا بزدکوئی پیپر کی دار اتلیشی تینکیو ویری مچ